په سوټ که په چادر که په پیزار خوشحالې ده روړه به مې په څه باندې چې یار خوشحالې ده ټوپک په مې چې څنګ ته وو نو څنګ یې رانه کولو ټوپک په مې چې څنګ ته وو نو څنګ یې رانه کولو چې څنګ ته به مې ځوړندو ستار خوشحالې ده او که دومره غم زما د کتابونو ورسره وې که دومره غم زما د کتابونو ورسره وې چې څومره به داجي زما په کار خوشحالې ده غزل ته راځم مطلع ده بیګا یو عجیبه کیسې په سر اخیستی وم بیګا یو عجیبه کیسې په سر اخیستی وم چې ما به وه په سر که شپې په سر اخیستی وم او پخوا خو مې په لپو لپو سکل خدا مې نه وي شعر دی پخوا خو مې په لپو لپو سکل خدا مې نه وي ساقي نن د یوې کاسې په سر اخیستی وم او شعر دی جانان مې د راتلو سره بلها خوشحالۍ راوړي جانان مې د راتلو سره بلها خوشحالۍ راوړي غمونو دې چې کله تلي په سر اخیستی وم جانان مې د راتلو سره بلها خوشحالۍ راوړي غمونو دې چې کله تلي په سر اخیستی وم او شعر دی که هر څومره مې وي دومره مې هیڅ ورته ونه وي که هر څومره مې وي دومره مې هیڅ ورته ونه وي چې څومره ورته زه غوسې په سر اخیستی وم اخیري مقطع ده ولاړو تماشې ته ټول جدا بهادر جانه ولاړو تماشې ته ټول جدا بهادر جانه چې زه د سمندر چپې په سر اخیستی وم جزاک بل غزل دی دا ستا د ښکلي مخ په یو نظر به مې ماتوله دا ستا د ښکلي مخ په یو نظر به مې ماتوله ماښام به مې روژه کړه او سحر به مې ماتوله ډېره مننه چې څنګه ستا لوزونه ماتول دغسې ما هم چې څنګه ستا لوزونه ماتول دغسې ما هم یوه پولۍ د زړه په سر به مې ماتوله بیا ویې دا شعر ډېره مننه سیال صاحب چې څنګه ستا لوزونه ماتول دغسې ما هم یوه پولۍ د زړه په سر به مې ماتوله او منم چې دا تادیبه رانه دغلته کېدله شعر دی منم چې دا تادیبه رانه دغلته کېدله واده به دې چې لرې وه اکثر به مې ماتوله مننه منم چې دا تادیبه رانه دغلته کېدله واده به دې چې لرې وه اکثر به مې ماتوله او شعر دی په دواړو کې د یو به خامخا دغه انجامو په دواړو کې د یو به خامخا دغه انجامو یا ټنډه د رقیب یا د دلبر به مې ماتوله مننه سیال صاحب هماغه یم خو اوس مې طبیعت هغسې نه دی هماغه یم خو اوس مې طبیعت هغسې نه دی په یو دیدن چې تنده د اختر به مې ماتوله او اخیري مقطع ده زما د بېوسۍ اوښکې چې راغلې په لیمو کې زما د بېوسۍ اوښکې چې راغلې په لیمو کې جدا له حوصله لکه د غر به مې ماتوله ډېره مننه